سيل ده شانلي زمار مان ده ما بوزا يارا غرم مردان ده سيل ده شانلي زمار مان ده ما بوزا يارا غرم مردان سيل ده شانلي زمار مان ده ما بوزا يارا غرم مردان ما بوزا يارا غرم مردان زل شنگلا چې د خیبر پختونخوا په یخو علاقو کې شمارل کیږي. د جمی په موسم کې د شنګلې په غرونو باندې دلی دلی واوري پرتی وي او د دې واورو د دې سپین خورشوي څادر ځان له یو خپل خوند وي. خو کله چې هم د ګرمۍ موسم شروع شي نو د اپریل د میاشتې د ختمېدو پورې دلته یخه هوا د انسان وجود بیا هم یخه وي. خو خوندونه یې هله پیدا شي چې کله د جون میاشت راشي. د ملک په نورو برخو کې چې خلق د ګرمۍ نه تنګ او درجه حرارت د 50 نه 50 ته ورسي نو د ګرمۍ په دغه سخت موسم کې تلل چرته پکار دي. جون جولای او د اگست په میاشت کې د ملک په ډیرو برخو کې د سکولونو د ماشومانو د ګرمۍ د وجې نه چوټیانې وي. خو په ضلع شنګله کې دا ماشومان بیا هم سور نور ته سبق حاصلوي ولې چې په دې سور نور کې هم یخې او خوږې هواګانې چلیږي. د خیبر پښتونخوا دا ښایسته سیمه د ډیرو خلکو د نظر نه پناه ده او دا چا نه ده لیدلی. که څوک یې یوه پیره هم وګوري نو بیا به هر کال د ګرمۍ موسم د شنګلې په دې یخو غرونو کې تیروي چرته چې چینی چینارونه او نخترونه د انسان وجود تازه کوي. د ضلع شنګلې د سیل سپاټې ورځې یو وارې بیا په جوبن کې شوي دي او خصوصا د یختنګي سیمه کې به تاسو ته په هر ځای کې یخې اوبه یخې هواګانې او ښایسته هواګانې میلاویږي. یو پیره د شنګلې سیل له خامخن راشئ. د کیمرامین صابر حسین شاه سره خالد خان، خیبر نیوز، یختنګې، ضلع شنګله.